نخود اختر رجع الحمد لله حلق من زکو روت دل او زما طرف چ سوق مسافر دي او دا ویڈیو سو ګره ټول د اختر مبارک ټول مسافر ته ټول کلیوالو ته زمونږ طرف د لوی اختر ډیر ډیر مبارک شه مسافر ته وسه مسافر ته راځي وی اختر سره ته موږ ته دوا سلام اختر مبارکي خلاص مسافر ته ټول طرف زما طرف نختر مبارکي او ډېر ډېر مبارک شه مسافر ته خپل مسافر یو خلک کې لګیو او زموږ د طرف ټول تختر مبارکي ښه مسافر مبارک